چې څوک ته چاته نوای ما ټول دنیا پیژني څوک ته چاته نوای ما ټول دنیا پیژني زخپل عنوان خپل مضمون یما پختون یما پختون یما او سپک نظر هم سترګې درنې کې چې راوګوري سپک نظر هم سترګې درنې کې چې راوګوري زه خدای زیږولې داسې درون یما پختون یما پختون یما او منګ محبوبې منګ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو منګ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو زه د پښتنو سترګو مجلون یما پختون یما پختون یما او سود مې پچا نشي خپل یو بسره خاورم سود مې پچا نشي خپل یو بسره خاورم زه ګوره په دې اکل کارون یما پختون یما پختون یما خاغلی خالد خان اسرت سیب لبل نور کو چراشی او منګ او تاسو ټول د خپل ترنم په زنګو کې وزنګي د هر سوال خپل ټول قدرمن ملمنو ته هر کله وایم